ایران ته د طالبانو غاښ ماتون کې جواب لومړی برید چا کړی و ملا یعقوب یې تازه په اړه کوم وضاحت کړی او څه یې ویلي ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د طالبانو د دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد له ایران سره وروستیو سرحدي نښتو ته په اشارې وویل چې طالبانو برید نه دی پیل کړی، بلکې د ایراني پولیساتو ځواکونو لخوا د څلورو ورځو بریدونو غبرګون کې اړ شوي دي. وړمه شپه ملا یعقوب یو تلویزیون کې راښکاره شو او د بېلابېلو سکالوګانو او موضوعګانو په اړه یې پوښتنې ځواب کړي او د نورو سکالوګانو یا مسلو تر څنګ یې له ایران سره د وروستیو سرحدي شخړو یادونه وکړه. هغه دې ته په اشارې سره چې طالبان له ګاونډیو هېوادونو سره د جګړې هوډ نه لري ډېره کړه چې لومړی د ایراني ځواکونو لخوا د څلورو ورځو لپاره په طالبانو د توپچي برید پیل شو او طالبان یې اړ کړل چې دې بریدونو ته غبرګون وښیي. د ایران او طالبانو ځواکونو ترمنځ شخړه کې یو ایرانی او یو طالب سرتیری ووژل شول، خو وروسته دواړو خواوو دا جګړه او شخړه ناسم پوهاوی وباله او خبر یې ورکړ چې راتلونکو څو ورځو کې به وضعیت عادي حالت ته راوګرځي. ملا یعقوب مجاهد په دې مرکه کې ومنله چې ډیری مهال له ګاونډیو هېوادونو سره د دوی شخړې او جګړې رامنځته کیږي او دغو جګړو کې ولسي افغانان وژل کیږي. ملا یعقوب مجاهد وایي هغه جګړه چې له ایران سره رامنځته شوه، ما داسې راپورونه ترلاسه کړل چې ایراني ځواکونه پرله پسې د هوانونو او توپونو ډزې کوي، خو ما ورته وویل چې دا کار مه کوئ، دا کار زموږ په ګټه نه دی او موږ یې ځواب خامخا ورکوو او د هر چا برید ته به ځواب ورکړو، خو موږ به پر چا برید ونه کړو. درانو لیدونکو مننه چې ویډیو مو تر پایه ولیدله. د نورو مهمو کره او په زړه پورې معلوماتو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.